Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. The tool novel خو the BETAK TV. یو جانمانه نه همزوی و تاج محمد خان. نن په مانیرای کې ولارلو په مقبره کې د تسکین مانیروال سه په تازیتی او اون را جوړه شوی چې زمونږ د کام کلم ټول ملګری مشران ادیبان ټول لاغلی دي مشرانو د هغوی په هکله مانه ډېرې زیاتې خبرې وکړې د هغوی په شعر باندې د هغوی په ژوند په حوالې سره او ډېرې ښې خاطرې چې کومې هغوی سره تېرې شوې وې زه به د هغوی په شخصیت باندې څه خبرې وکړم خو کله چې په 2009-10 خوشا کې ما چې کله د ادبي ملګرو سره ناسته پاسته شروع کړه نو په اول ځل چې زما هغوی سره کوم ملاقات وشو نو ماته یې بس د شعر په حوالې سره لنډه غونته کې خبره ده وکړه چې د شعر چې کوم شروعات وي د ادب نو ماته یې بس لنډه خبره ده وکړه چې بچې مطالعه کوه د شعر په حوالې سره مشاهده کوه او وی شعر زده کیږي نه البته مطالعې سره ښه کیږي دا د هغوی د خولې خبره وه او بل دا راته وویل چې کافیه چې څومره ته لومړي وخت کې څومره اسانه استعمالولی شي نو دا به ستا د شعر د وړاندېوالي دپاره ډېره بهتره خبره به وي او دغه رنګ له دا سلسله به روانه وه ډېر وخت ملاقاتونه به ورسره کېدل زمونږ نو همزوی یو وار داسې کار وشو چې اوس دا جامت مو دا کړو ږیره مې دا کړې وه چې ورسره میلاو شومه مای ماستر صاحب السلام علیکم نو دغه چې څنګه راته کتل لږ ساعت یې راته داسې وکتل وی دغه دی وی یہاں تو میں کدا ہوا کرتا تھا جامع تو کیا نا یہاں تو میں کدا ہوا کرتا تھا نو ډیر زیات د ژوند په ژوند مین سړی او ډیر ښه سوري او په لګه په کشرانو باندې چې کوم اغل هغه کوم مینه محبت په هغه ورکو نو زه به دا ووایم چې بس د ځان دښمنو بقایا په ټول عالم مینو په پښتون مینو په ادب مینو یو ډیر فلسفي یو ډیر جانانه انسانو نو بس لا یارانه لاړه لاروی سلام ته ورسېدا کیسه د مینې وه بس خپل انجام ته ورسېدا چې د منونو خاورې لاندې شم نو به وایم چې قافله د ستړي ژوند مرام ته ورسېدا او ګناهګار دواړه د مینې په ګناه کې آشنا سزا یوازې ما تسکین بدنام ته ورسېدا ډېره مهرباني یو جانمن زما نوم چې کوم دی تصور مانیروال دی او د دې مانیرای د بره مانیرای اوسېدونکی یم د کام کلم پخوانی صدر یم اوس جان بدر لاله د کام کلم صدر دی منګه چې کله تسکین ماستر صاحب چې کوم دی نو وفات شو نو دی پروګرامو چې په لومړۍ ورځ یا جنازې نه پس چې کوم دی نو دا کام کلم په د باندې یو تعزیتي پروګرام وکړو په دفتر کې خو د هغې ډېرو ملګرو په کې دا دغه و رایه وه چې یاره دا پروګرام چې د غم خور شي نو ټول ملګري به ورته چې کوم دی نو اوزګار شي نو په کار چې دا دغه نه پس چې کوم دی نو وشي د غم نه نو مونږه کام کلم چې کوم دی نو دغه وکړه او د اتوار ورځې مقرر کړه چې اتوار پر ورځ باندې د نورو ټولنو ملګري به هم چې کوم دی نو په کې اوزګاري را به شي نو دا پروګرام مونږ په کام کلم دفتر کې جوړ کړو خو چونکې رز داسې ده چې د اتوار رز ده او ډېر ملګري مصروفه دي بلا کارونه دي خو ډېره زیاته مننه کوو چې مونږ سره یې چې کوم دی نو وخت وباسو ملګري کوو چې هغه ملګري چې د هغې سره بلا مواد دي د کتابونو خو چاپ کولې نشي د چاپ په دغه کې نه دي نو په کار دی چې د دې ملګرو کتابونه مونږ په هر لارې چې دا چاپ کړو نو په هغې کې خو اوس دا ضروري شوه چې د تسکین مانیروال چې کوم پاتې شاعري ده اوس هم ما د نوید شهر ور سره چې دی د تسکین رواره کېږي هغه ته ما وویل چې د ده چې څومره مواد دي دا تاسو را جمع کوئ او دا کام کلم ته یې حواله کړي کام کلم به چې کوم دی نو هغې به ولا کمپوز به کړي او بیا به داسې چې سلار به وله وګورو چې دا ولا چاپ کړو ځکه چې د هغه داسې شاعري ده چې دا کله چاپ نه پاتې شوه نو دا د پښتو ژبې لپاره او د پښتو ادب د پاره ډېر لوی زیان دی نو په کار دی چې دا کتاب چې کوم دی دا مونږ ولا چاپ کړو د کومه پاتې شاعري چې ده ډېره زیاته مننه کوم همزوی یوسفزی اول خو ستاسو د دې چینل چې د دې ډېر زیات سخت ضرورت د بیټک ټی وی او زمونږ د ادیبانو شاعرانو دپاره یو ډېر ښه پلیټفارم تاسو زموږ له راړو او انشاءالله په هغې کې به مونږ خپلې هلې ځلې کوو د دغسې ډېر زیات سخت ضرورت و او هغه تاسو پوره کړو د تسکین صاحب په حوالې سره تاسو خبره وکړه نو هغې سره ناستې پاستې خو ډېرې زیاتې شوې کومه یادګاري ناسته پاسته چې شوه نو هغه هم ستاسو په ډېره کې کومه مشاعره چې تاسو را جوړه کړې وه کوم محفل را جوړ کړو ډېرې داسې کیسې دي چې هغه هغې سره مونږ شریکې کړې وې مونږ سره یې شریکې کړې وې هغې نه هم ډېر څه اورېدلې دي او
ډیر سوابای په دې حواله سره نیمګړې شو چې هغه خو د ادب پروګرامونو لبنه ته تسکین سي خو چونکی اغلب خلک راتلل او هغه سره به میفلونه جوړول او د هغه نه به هغه ورګل هغه د دې ادب دا ټرند هغه نو رایسته چې ګینې مال قدرتی پاغه کې داسې وکش شو چې اغلب په خپل خلک راتلل او هغه سره به پروګرامونه کول لکه څنګه تاسو سره ډیر زیاتې ناستې پاسې کړي زمونږ زه خپل مسافر ما خو بهرحال تاسو چې څنګه اوس د تصور سیب نه تپوسو کو تصور منیروال سیب نه چیرې د هغې د کتاب په حوالې سره نو زه دا وایم چیرې د هغې ډیر زیات مواد دي او ډیره خوږه شاعري ده که داسې وشي چې ګینېره د شاعري په څه طریقې سره راجمع شي او دا چاپ شي نو یقینا چې یو ډېر ښکلی کتاب به ترینه جوړ شي او موږ ته به د هغه هغه شاعري چې کومه موږ نه ده اورېدلی نو هغه به زموږ له راشي. زما نوم خو تنویر جمال دی، تسکین کاکا جي دوارې یم. د وړوکوالې نه ډېر زیات په ما باندې مینو په موږ ټول وروڼه کې په ما باندې ډېر زیات مینو چې څه پېښه لګېدل اوس هم لګه دی اخر لګې چې په لګه څه ښه لګېدل ما له بیې راړل الانګه زما بل ورته دغه نه دی کړه خو لکه هر شی بیې بس به ما له را رسو که جوس بیې وکړه ځان جوس بیې کړه یا بیې جوس ډډې نه راړتي یا روی ما ته دا اوس کا اوس زما یې وړوکې زی په هغه باندې هم ډېر زیات مینو بل چې کوم نه هغه د ژوند بس باره کې بس هم چې هغه بس صرف د ځان دښمن باقي ټول ټول خلکو دغه خیر رسولی دی مینه رسولی ده او د خپل لرونو ته به هم چې کوم دی مدد دای نه دي کړي چې لکه نه دغه کړی چې زه خپل جای جایداد دغه کوم کړي حالانکه یکی یوازې وم په کار چې د هر څه دغه کړی وي خدای لرونو ته نه دي غرونو ته هر څه پرېښودې دي حالانکه د اخرونو یو څو ورځو کې چې کوم دی ما پسې شو چې بچې د خپل دغه زه تا پسې کوم نو ما ورته مینه کړه کجي تا له غاړه نه درنو او باقي چې کوم دی بس هغه ملنګ سړی و الله پاک دې وبخي او موږ ډېر زیات رحیم حمزوي صاحب او کیمرامین صاحب ستاسو د راتګ یو نړۍ مننه او تسکین کاکا جی چې تاسو خبرې خو به ډېرې وشوې زه به خبرې کول ډېرې نه غواړم خو خپل کتاب چاپ کتاب چې کوم دی چې ښه خوش سهارا وي هغې کې د حمد او د ناتیه کلام نه پس چې بیا دی لومبی شعر دا دی هغه په ژوند باندې ډېر زیات مینو وایي ژوند د نور تریخ شي خو خبرې د مرګې مه وایه ژوند د نور تریخ شي خو خبرې د مرګې مه وایه سمې پوښتې څومره خوږه د زندګي مه وایه نو الله پاک دې ستاسو دارا تک د ټولو د کام کلم سوابای او ستاسو دارا تک قبول او منظور کی الله پاک دې کاکا جی سره د خورو بخي تاسو خبر اوغړه چې دا چې کوم ناچا په شاعری ده نو چې څنګه غم خور شو زه په درې مرز سلور مرز باندې تلې ما او دا غيغه ډایرای چې کوم لیکل پکې پراتو ناچا په هغه ما سایت تکړي دي ان شاء الله او غیله به خو مکمل ټایم ورکو وخت په ورکو او چې یو شیرم زمنګ نه پات نشي ان شاء الله دا غینه به خو خپل کتاب چاپ کو خو خرچه به پکو چې څومره زمنګ نه کېدې شي او هغه زمنګ اترو په موږ باندې ډېر ګرانو څنګه په نورو باندې ګرانو دا شان په موږ هم ډېر ګرانو موږ سره هم چې کوم دی ډېر دا کړی دین ان شاء الله دا غو به یو شیرم نه چاپ نه پاتې کیږي خو خپل خډېره خرچه به پکو خو خپل کتاب به چاپ کو.